السلام علیکم دوستانو، څنګه چل دی رویل برډ زون مردان؟ دا سمرګرو کمنټس کړو یره مونږ ته مرغې بیماریږي وی فاروق بھائی مونږ سره دا مسله لګه کې نو مهرباني وکړئ چې د سپي اوبه لرې کوئ او د سارې ورته تازه اوبه یا درمیانه تړ مې اوبه ورته اچوئ نو مرغې به مې انشاءالله نه بیماریږي. ما چې دا مرګرو سره شیر کما ډیره مهرباني. رویل برډ زون نوشهره روډ مردان.